بره ډوډبا ته مخامخ اوچت چنار ښکارېږي، د غره د سر نه په یو لوی کمر کې لار ښکارېږي، د سړک غاړې ته سایه کې مرغزار ښکارېږي، د سیند د پاسه د نرو اوبو شړار ښکارېږي، دا په سایه کې اوسېدونکې میلمنه یادوم او د چوکیاتڼ دا د خوږو اوبو چینه یادوم. نو د چوکیاتڼ سره نږدې دغه خوږه چینه ده، د دیر په لاره کې راځي ډېره زړه چینه ده، د زړونو تنده ماتوي خلکه ښایسته چینه ده، دا مهربانه په مخلوق پوره چینه ده، لپه اوبه د پولادو خزانه یادوم، د چوکیاتڼ دا د خوږو اوبو چینه یادوم. نو ستړي ستومانه په لارو کې مسافر چې راشي، تندې وهلي دي اوبو لا په هنر چې راشي، یاران دوستان ورلا د کلي په چکر چې راشي، ورله مانځله ډېر سپینګیري مازیګر چې راشي، نو ښکلې ډبۍ د جومات پکې درنه یادوم، د چوکیاتڼ دا د خوږو اوبو چینه یادوم. نو چرته پخوا رازېږېدلې په کمر اوبه دي، رب مسافرو له ورکړي د کوثر اوبه دي، ډېرې خوږې او مشهورې د دې غر اوبه دي، ورته حیران یمه په زړونو د اثر اوبه دي، سوزه مدام د پاک الله لویه سینه یادوم او د چوکیاتڼ دا د خوږو اوبو چینه یادوم.